ولی خپای الک والله ستا خودونه خایستن او کری د پایلټ یو بیا هم خپای کی دا ولی والله اپ نو کرای نه وستم یار ولی الک اخر پسو جا یار اول نه ظلم او حاجیان می چین ته وړي ها ها الک داس و یار نو که تاسو هم والی چې داسره کارټونانو والا ویډیو غانی په خپل موبایل کې جوړ کړئ نو په کمنټ سیکشن کې ضروري ولي کې چې ابرار بھائی موږ ته داسې ویډیو جوړ کړي چې موږ به څنګه په خپل موبایل کې داسره کارټونانو والا ویډیو غانی جوړو نو زبستا سره کمنټ په انتظار يم که تاسو غواړئ چې په خپل موبایل کې داسره کارټونانو والا ویډیو غانی جوړ کړئ نو کمنټ ضروري وکړي څنګه تاسو په تر داسره کارټونانو والا ویډیو غانی ډیر زیات وایرل کیږي هم او ویوز په هم ډیر زیات راځي او دره کارټونانو والا ویډیو غانی چې تاسو په خپل موبایل کې جوړوئ نو تاسو به یوټیوب ته اپلوډ کوئ نو بیا تاسو له یوټیوب نه روپۍ په هم ګټلې شي تر قاو ز تاسو درو خایما نو که تاسو ماته په کمنټ سیکشن کې ولیکل چې داسره کارټونانو د ویډیو غانی جوړولو چاله ته خایا نو زه په تاسو ته ضروری ویډیو جوړ کوم نو کم مرګو چې زمنګ یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي زمنګ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ګنټي نشان باندې لازمی کلیک وکړئ ویډیو هم لایک کړئ ان شاء الله په بل نه ویډیو کې ملاوي ګو د الله حفظمان